الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. محترم سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ډېر د خوشاله خبره ده او نن ورځې مو کوم راجمع شو یو دلته څه دی و ډېر نیک کار هغه تعلیم و تعلم و تویلی شي یو هغه عمل څه هر یو مسلمان هر یو مؤمن خدای طرفنه او اهل بیت طرفنه معمور دی دغه خبرې باندې چې هغه د خپلې زندګۍ ابتدا نه واخه تر انتها پورې هغه څه شوه کې علم حاصل کړي. الحمدلله د کومې ادارې کې ناست یو مخکې دې ادارې کوم صورتحال دی هغه ملګرو سره مو جمع شوي دی چې دغه ځای کې کوم دوستان خدمت کوي خود دغه ادارې کامیابۍ کومه دی هغه باندې دلیل دی د هغوی خلوص باندې چې هغوی راس کې عنایت له لاسه سره څومره ملګري دي دا د هغوی خلوص نتیجه دی چې دغې ادارې الحمدلله کوم سفر دی هغه یو کامیاب سفر دی لکه څنګه لیکات سر د دغې ادارې هغه وکړو چې څومره بچي ورکې سپورټ کېږي واقعا مو چې کوم دغه ډېر پاک ځایونه دي چې مو ډېر حد نه زیات یعنی تقدس و تکیل یو د علمدار کربلا علیه الله فتحیت و ثنا دلته برګا دی وندې شان سره نورو ځایو کې مختلف دي زیارتونه دي امید دا دی چې لکه څنګه دغه ځای کې دغه پاک ځای نه د قوم او د ملت بچو خدمت کیږي انشاءالله اندې شان سره به ایمو نور څوره مقدس مقامات دي چې هغه نه به انشاءالله اندې شان سره خدمت کیږي. امام رضا علیه السلام برګان سترګې وغړو هغه ځنه یونیورسټۍ چلیږي اسپتالونه چلیږي د علاقې خدمت کیږي و مو امید انداز انشاءالله لکه څنګه لیکات سرویله د ملنې د قوم او بیا خصوصا د کومه کمیټه لري دا به مشعل راه وي ایمو نورو څوره مقدس مقامات دي چې هغه نه هم د قوم خدمت کیږي. زه به خپله طرفه د لیکات سرغو څوره ټیم دی چې هغوی واقعیا مختلفو ځایو کې خدمت کوي ورسره ورسره هغه ډونر حضرات چې هغوی همیشه دپاره اکوار مؤمنین یاد ساتلي دي و مختلفو مدو کې ورسره مدد کړی دی لکه څنګه لیکات سر نامې واخیستې زه د هغوی ډېره ډېره شکریا ده کوم چې هغوی وقتاً فوقتاً کرمې سره مؤمنانو سره مدد کوي. دعا به وکوم چې پروردګار عالم د دغه الغازی کوم ایجوکیشن سیستم دی دي څومره منتظمین دي پروردګار عالم دغه خروخ سفر کې دوی مددگار وګرځېږ او څومره ډونر حضرات یې پروردګار عالم د هغوی ټول ورځ کې حلال مزید زیات وګرځولی کا. زه شکریا ده کوم د ټولو دوستانو بالخصوص الغازی پبلک سکول څومره منتظمین دي ورسره یې لیکات سر و د حیدری بلډ بینک څومره ملګري دي او هغه ډونر حضرات هغوی دغې ادارې کې کامیابۍ دپاره دغې ادارې ښېګڼې دپاره کوم مالی تعاون کړی دی زه ټولو شکریا ده کوم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.